د یو سوال کړی دی چې زه یو حاجت را تر پیښ شوی دی، د هغې دپاره د استخاري مونځ کوم. سوال داری چې د استخاري د مونځ په هغه وختونو کې کیږي کوم وختونو کې چې د منځه نه من راغلی ده؟ الجواب، هغه وختونه هغه خو معروف دي او مسلمانانو ته معلوم دي چې د سحر د منځه نه بعد والا د نور د راختو پورې او د راوچتېدو پورې، یعنی تقریبا چې نور راوخیږي داسې یو د لسو نه پنځلس منټه پورې، د دې وخته پورې مونځ د دې نه منه راغلی ده. دغشان کله چې نور د اسمان په منځ باندې شي او د زایله کېدو پورې، چې کله د نور روان شي ډوبېدو طرف ته، دغه وخته پورې منځه نه منه راغلی ده. او درېیم وخت دی د مازدیګر د منځه نه بعد والا نور ډوبېدو پورې. خدایا د کې د درې وختونه چې دي، په دې کې نفلي هغه مطلق نوافل چې کوم دي، د هغې نه منه راغلی چې د هغې څه سبب نه وي، لکه هیڅ وجه نه وي. څنګه؟ لکه یو سړی سهار منځه نه بعد جومات کې ناست دی او یو راشي اسم جومات کې ناست دی، څلور رکعته مونځ به وکړو، دا اوس دی نفلي مونځ کوي، اوس څه وجه یې نشتی؟ څه وجه یې شتی؟ هیڅ وجه یې نشتی. دا منه ده. راجح قول دا دی، والله اعلم، د دلایلو په رڼا کې، چې هغه نفلي مونځ چې د هغې سبب وي، هغه په دې وختونو کې کول جایز دي. لکه مثال، ته جومات ته راننوتې، د دوه رکعته مونځ یې کړې، ولې؟ ځکه چې حدیث په صحیح بخاري صحیح مسلم کې دی، اذا دخل احدکم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. تاسو کې چې څوک جومات ته ننوځي، هغه وخته پورې دې نه کښېني چې څوک پورې دوه رکعته مونځ نه وي کړی. کوم پیغمبر چې هغه درې وختونو کې منع کړې ده مانځه نه، مکه پیغمبر وایي چې جومات ته کله هم ننوتې دوه رکعته مونځ به کړي. نو یو سړی د ماښام د منځه نه مخکې جومات ته راغی، دوه رکعته به کوي که نه به کوي؟ نو ولې دا نفل نه دي؟ سبب یې دی. بارک الله فیک. او سبب یې څه دی؟ جومات ته راننوتې. سبب یې څه دی؟ جومات ته راننوتې. لکه ګوره، د طواف یو سړی وکړو، بای بس دوه رکعته مونځ کوي. حدیث کې د رضی امام احمد راوړی دی، پیغمبر صلی الله علیه وسلم بنو عبد مناف خاندان ته دوي، او چې کله د کعبې چابي ورکړه، وی لا تمنعوا احدا طاف بهذا البيت وصلى. هیڅوک به نه منع کوي که څوک طواف کوي د دې کور یا مونځ کوي، هیڅ وخت به نه منع کوي، من لیل او نهار، که هغه د شپې وخي او که د ورځې. ګورئ، که د شپې او که د ورځې، څوک به د منځه نه منع کوي. نو اوس یو سړی طواف وکړو، بیا به سره دوه رکعته کوي، مازدیګر منځه باندې طواف ختم کړو، دا دوه رکعته کوي، دا نفلي مونځ دی، خو کولی شي ځکه چې سبب یې دی. یا سهار منځه نه بعد طواف وکړو، نور له نه یې راکتلی، دا دوه رکعته کوي. دغه شان کسوف مونځ چې دی، دا نور چې کله تور شي، نور چې کله تور شي، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي، وایي کله چې تاسو وینئ چې نور تور شي یا سپومۍ، نو مونځ وکوي. هغه دوه رکعته به کول غواړي، چې د هغې ځانله مسایل او کیفیات مونږ ذکر کړي. اوس مازدیګر منځه نه بعد کسوف شو، نو ته به دا مونځ کې، ځکه چې د هغې سبب شته. سبب یې څه دی؟ د نور تورې ده، دا یې وجه ده. نو هر هغه نفلي مونځ چې د هغې سبب وي، هغه په دې دغه وختونو کې هم کولی شي، کوم وختونو کې چې نفلي منځه نه من راغلی ده. کوم مونځ به پکې نه کوي؟ هغه نفلي مونځ چې سبب یې نه وي. اسې یو سړی وي، راشه مازدیګر نه بعد دومره اوږد وخت دی ماښامه پورې، زه به کې یو څو رکعته ځان له کوم وای نه نشي کولی، دې ځای کې منه راغلی ده. خو که سبب وي، بیا کولی شي، هېڅ خبره نه. لکه یو سړی اودس وکړو، اودس پسې مستحب طریقه څه ده؟ دوه رکعته کول. او دی وزیره دوه رکعته کوم، کولی شي که نشي کولی؟ ولې؟ سبب یې دی، یعنی دې اراده نه ده چې ځان راشه نفلي مونځ کوم نه، هغه دا اودس وکړو، هلته په اودس پسې دوه رکعته کول مستحب دي، نو دا نفلي مونځ دی کولی شي. راځو اوس د استخارې دې مسلې. سوال دا دی چې د استخاره په هغه مونځونو کې ده او که نه، چې سبب یې دی یا نه. نو دې کې د علماو اختلاف دی. بعض علما وایي د استخارې مونځ دا نشي کولی، بعض وایي کولی شي. خو تحقیقي قول هغه دا دی، که چېرته د استخاره د داسې کار دپاره کې چې د هغې وخت ته روان دی،
او غیت ضرورت تی که اوس دیوانه کرده نو دا موقتا نزی نو بی پا آگا وقتونو کم کولیشی کم وقتونو که چی دا نفلی منزنو من را گرید او کچر تا دی سی لکا وخی پراخ دی او سده لازم نره چی اوسی تکی لکه او سده دی دا کاروباری را دی دا یا مثال که واده کی گوری زره نمطمئن کی گی و زنانتا و راش استخاره و کم نو دا واده یا دا کاروبار دا زن تختی نو منگو ایو سبرو که چی کل دا وقت ختم شی کم وقتونو که چی من را گلی دا منزنه بی استخاره و که خواهوسی و سره دا مازیگر منزنه باید با سپروسی اچانک سپر را گه دی استخاره که جیلی سپر که با خیری او کنه بایی مونس که ولیش ولی وقت روان ده او دا کار دا که تیم کرا پیش خو که دیس خبری چی اغا وقت واری او اس خبر نا کلیل شی نو بید استخاره مونس دا پا اغا وقتونو که مکوا کم وقتونو که چی دا نفلی منزنه من راغلی دا والله أعلم.